وکیل سے بیوشیرو کے خبیہ ماتا ویتا بائنہ وائی کم دا علماء چناسی دا حق پرست علماء دوی حق وخی دوی دا غواری چی دا پیغمبر اسلام دا امت تے ہم دغشانے جس سے بھی تھوڑی سی امید زیادہ ہو کبھی ہر ایسی شمع کو سرعام بجھا دی جائے میں نے اپنوں کے رویوں سے یہ محسوس کیا دل کی آنگن میں بھی دیوار اٹھا دی جائے ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ألزموا مودتنا أهل البيت فإنه من لقي الله ويؤدنا دخل الجنة بشفاعتنا والذي نفسي بيده لا ينفع عبدا عمله إلا بمعرفة حقنا أو كما قال عليه الصلاة والسلام امیر جمع ہے احباب و درد دل کے ہے امیر جمع ہے ارباب و درد دل کے ہے پھر التفات دل دوستہ رہے یا نہ رہے ناظرین مانا پارا دیر زیادہ خوشحال مقام ہے چنن پہاڑ مقام کے پہاڑ علاقوں کے دا وحدت اور دا یوالی خبر کی چپا قبضے کی اغیار و دہت میں سے سوا محنت کرے دٹول نمخ کے زو دا ابراہیم حاشم سے حاشم آقا سے موردد چکم دی خصوصاً آقا جواد سے دا حاقت ازرد شکریہ علا کو او زمان دا ہر مسلمان چی بچا کے روح خبر ہواری داغا بزرگ درد ہم دادا چی زمان پختون دے بچی زمان مسلمان روح دے واپس کی بچی روڑو پا منبا دے دا وقت ارشے دے حضرت سوال شکلے با پما منی دا وقت ارشے دے پما چی کم ظلم شے دے حقا دی دنیا دے لے دے نن پا کائنات کی چی پا کم سے کی پا پختون باندے ظلم کی دیاد ساتے حقا دا اغیار و علاقار خو یو خبر کوما وکیل سے بیوشیرو کے خبیہ ماتا ویتا بائنہ وائی کم دا علماء چناسی دا حق پرست علماء دوی حق وخی دوی دا غواری چی دا پیغمبر اسلام دا امت تے ہم دغشانے کم انداز کے چی وحدت پکا ہے حضور علیہ السلام چکل دی کائنات دا تشریف رہو پا آغا وقت کی دا دریو سو شپیتوں کو کتاب عبادت کی لیکن ہاغا پیغمبر اسلام پدی کائنات کی پہاغا بزدل عرب پہاغا جاہل عرب باندے تمر محنتوں کو چیو خدے تیرا جمع او بیا آقوی دا پیغمبر پاک سردا سے یوشو بیا دا پیغمبر پاک دا اہل بیت سردا سے مدردو چاہی دا صحابہ کرام میں لگی دا پیغمبر اسلام ہاغا محنت اور مشقت ہو چی تدریو سب کتانونا دا انسانیت روبا سے ہو یو خودے تے بس مکہ باندے سمجھے نن منگلا پکار دا چھ منگا دا امت یو خودے تا یو پیغمبر ترا جمع اگر وکیل سے بھی اوشیر دے دا فیضالی فیض سے زمان پسوات علاقہ کی خصوصا چنن سبا زوانان صرف شیر پجب باندی بوئی گی او دے سرمی نے گئی نو دوی چھ چار آدمی چھ دا امت وحدت پسنگ کی گی چار آدمی چھ دا امت وحدت پسنگ کی گی ما وردوے دا خبر غلام پڑھ کا سب خبر پڑھ کا خبر شہید دا حق پرستو علماء دا اعلام نور ہم دا سے علماء اشتے چکم دا ملام و جھمکی دا غیر علاقار دی تاسو بگو رہی چکتا چھ دا وحدت خبر کی گیا وہ دا کنزل گئی چکتا چھ دا مسلمان دا یوالی خبر کی گیا وہ بکی ماں کیا چھے چکتا دا پختون دا عزت مسئلہ چکتا دا پختون دا ظلم مسئلہ دے با یوزے کی چکم دے دا پختانا واپس کے اورولی روڑو دا چک باوری لئی دا درد باتا محسوسی دا آواز سبے جنا نن کم عنوان چلے گئے دلے دے دا عنوان اصل عنوان دارے چلمنگ دا کفر پا مقابلہ کے دا کفر دا مظالم پا مقابلہ کے خاموش کیوں ولی
40 کې لاړم امام حسین مزار ته کربلا ته عراق ته نجف ته نو په لارې باندې د فلسطین یو موکب راغی فلسطین کله زما هولیو کته چې دا خو یو سنت ته زموږ ضرور دی نو زه بیا د فلسطین هغه موکب ته بوتلم ما وکتل د ټولو مخکې د فلسطین د مظلوم عوام سره زما ملاقات وکړ بیا د هغې نه وروسته راشي ما ته نقشې ښیي چې په دې وخت کې د فلسطین د مظلوم عوام سره څوک ولاړ یو حالت یې څه دی ما دې د نقشې په طور باندې وښودل چې په یو ځای کې یو چند مسلمانان دي او په مسلمانانو کې کومه تفرقه چې پیدا شي د سنیان دي په غزه کې او په فلسطین کې سنیان دي یاد ساتئ په کوم انداز چې نقشه وښوده بیا راته د هغه شهیدانو تصویران وښودو چې اغیار او کفر صرف دوی په شیعه سني باندې نه دي وجلي بلکې صرف په دې وجلي دي چې لا اله الا الله ویلو ولري بیا یې ما ته وښودل چې دا مختصر غوندې ځای دا د فلسطین یو خاوره ده چې په دې کې زموږ مسلمانان وروڼه خویندې بچي بیا ما ته وښودل چې په دې کې په دې وخت کې دا بلکل یوازې ولاړه ده بیا ما ته وویل چې ته د کوم عظیم هستۍ زیارت ته روانه امام حسین علیه السلام هغه نقشه د کربلا دا فلسطین پیش کړي که موږ تاسو ګورو چې د پیغمبر اسلام نه وروسته 40 کاله نه دي تېر شي 40 کاله د حضور علیه السلام بچي دې امت د پیغمبر پاک په غېږ کې لیدلي وو بیا هم حلال او هغه د امام حسین د هغه کور والا چې کوم دې امت د پیغمبر پاک په املا لیدلي وو دې امت معاف نه کړو په دریو بریاضمو باندې پیلاو اسلام دریو بریاضمو کې پیلاو اسلام مسلمانان د حضور علیه السلام خلفا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دور کې اسلام څومره خور شو دغه شان بیا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې اسلام څومره خور شو بیا د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په دور کې اسلام څومره خور شو بیا د حیدر کرار په دور کې اسلام څومره خور شو لیکن دومره د لوی اسلام نه باوجود د پیغمبر پاک بچي آزادي نن په دې وخت کې د فلسطین هغه دی چې په کوم انداز کې په کربلا کې امام حسین د خپلو بچو سره د 72 ملګرو سره یوازې ولاړو نن په دې انداز کې غزه د 57 مسلم ممالک په منځ کې یوازې ولاړه ده अगर शायद नहीं वो जिससे भी थोड़ी सी उम्मीद ज्यादा हो कभी हर ऐसी शम्ह को सरेआम बुझा दी जाए मैंने अपनों के रवैयों से ये महसूस किया दिल के आंगन में भी दीवार उठा दी जाए मंग दखपुल न तुम पाते रालो दखपुल ना नन जमन मल्क द हरमैन और शरीफैन और दिफा का फकर खबर दा लेकिन जमा सोच और फिक्र दा हुई چې موږ د حرمینو شریفینو د دفاع نه زیات عرب مضبوطه وو او هغه عرب کوم چې زما د مظلوم د فلسطیني په باره کې خاموش دي کوم چې د هغې قاتل له په 6 کروړه یا څومره چې کوم دی ریالونه ورکوي نن زما امت دې حالت کې ولاړ دی او قیامت پر ورځ به